بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ما ان شاء الله مونږه د کروموسوم په اړه کې بل یو ټاپک کوو او ټاپک نوم دی ټایپس اف کروموسوم آن د بیسس اف سنټرومیر. ګوره په تیر لیکچر کې ما تاسو ته ویل چې لکه کوم کروموسوم دی د کروموسوم چې کوم کروماټیډ د کروماټیډ یو بازو او بل بازو دا لکه چا راټینګ کړي هغه په منځ کې یا سنټرومیر یې کنه هغه تاسو چې دا یو کروماټیډ دی ټیک ده او دا بل کروماټیډ دی د دې په منځ کې سب تاسو چې دا سنټرومیر دی دا شین څوک دی سنټرومیر. نو دې سنټرومیر په بنیاد باندې موږ د کروموسوم کلاسیفیکیشن کوو. نو په هغه کې زموږ سره څلور قسمه کروموسوم دي ټایپس اف کروموسوم. 4 قسمه کروموسوم دي څه په بیس باندې د دې سنټرومیر په بنیاد باندې. دلته وګورئ په دې کروموسوم کې لکه دا چې کوم کروماټیډ دی دا یو عام دا یو عام دا دی دا عام او دا عام لکه دا بازو دا بالکل یو شان دي که ته پې ته راولئ نو لکه بالفرض که تاسو که فرض که دا یو ګز دی نو دا به هم یو ګز وي ټیک ده. او په دې بل کې سنټرومیر دلته دا دی یو طرف دا یو بازو به غټ او دا یو بل لږ لنډ ټیک ده. دې نومونه ورته وایم. او په دې دریم کې بیا زموږ سره دا بازو بیا ډېر زیات غټ دی او دا بیا داسې دا بل بازو ډېر زیات وړوکی دی د سنټرومیر په بنیاد باندې. او په دې کې مطلب یو بازو دی په بل باندې بازو نشته بل سایډ بازو نشته دی. ګوره د کم کروموسوم په منځ کې چې زموږ سره د سنټرومیر بالکل په سنټر باندې دی نو دوی ته موږ وایو میټاسنټریک کروموسوم. په دې خو موږ پوه شو میټاسنټریک کروموسوم هغه کروموسوم وي چې په دې کروموسوم کې چې کومه کروماټیډ دی نو کروماټیډ په منځ کې به سنټرومیر لګېدلی دا سنټرومیر دی. نو زه تاسو ته ناب کې فرض کړه دا ناب شیل شي نو دا به دواړه یو شان وي. This is called metacentric. دا کروموسوم نمبر 1 شو. اوس کروموسوم نمبر 2 دا چې کوم دی په دې کې دې ته موږ وایو سب میټاسنټریک کروموسوم. دې ته موږ سب میټاسنټریک کروموسوم وایو. په دې کې خو ما تاسو مخکې ویل چې په دې کې په دا یو بازو داسې اوږد دي او دا بل لږ لنډ ټیک ده. دا به د سنټر نه لږ سایډ دی دا بهو په سنټر کې دا سنټر نه لږ سایډ ته سنټر نه لږ سایډ ته نو په دې کې به یو بازو اوږد دي بل به لنډ. دا خو سب میټاسنټریک کروموسوم شو. د 3 نمبر چې کوم کروموسوم دی دا دې ته موږ وایو ایکروسنټریک کروموسوم. ایکروسنټریک کروموسوم کې ما تاسو ته ویل چې په دې کې دا د دې کروماټیډ یو عام دا دی یو دا دی لکه دې کې دا سنټرومیر بالکل یو سایډ ته نږدې دی لکه بالکل په ټاپ نه دی بالکل یو سایډ نه دی ون اینډ باندې نه دی بلکې دی ون اینډ ته ډېر زیات نږدې دی او د بل دا بازو ډېر زیات اوږد دی. نو دس از کالډ ایکروسنټریک کروموسوم. د دې په مقابله کې بیا دا 4 نمبر کروموسوم چې موږ سره دی دا په دې کې دې ته موږ وایو ټیلوسنټریک کروموسوم. او ټیلوسنټریک کروموسوم کې به دا کروموسوم باندې چې کوم سنټرومیر هغه بالکل په ټاپ باندې بالکل په یو اینډ باندې په یو سایډ باندې. دلته دوباره ته وګورئ په میټاسنټریک کروموسوم کې سنټرومیر بالکل په سنټر کې په سب میټاسنټریک کې سنټرومیر د سنټر نه لږ سایډ ته نو مطلب دی کې د دوه موضوعونو کې بیا فرق دی. او بیا ایکروسنټریک کروموسوم کې لکه دا سنټرومیر یو سایډ ته یو اینډ ته یو سایډ ته ډېر زیات نږدې دی لکه سنټر نه ډېر زیات لري د یو سایډ ته نږدې دی په یو سایډ یا په یو اینډ نه دی یو اینډ ته نږدې دی. او په ټیلوسنټریک کې دا سنټرومیر بالکل په یو اینډ باندې دی یو په آخري حد باندې لګېدلی دې خوا ته څه نشته دلته په دې باندې دې خوا ته لږ څه نه څه شته که نه. This is ایکروسنټریک کروموسوم او this is ټیلوسنټریک کروموسوم. اوس موږ د کروموسومو دوباره تقسیم کوو یا ټایپس یې بیانو on the basis of shape په لحاظ سره لکه د دې شکل څنګه دی. ګورې لکه د شکل په بنیاد باندې زموږ کروموسوم 4 قسمه باندې دي. یو دی وی شیپ یو دی ایل شیپ یو دی آی شیپ او دا بل هم آی شیپ دی. دی میټاسنټریک کروموسوم دلته وګورئ زه د میټاسنټریک کروموسوم دلته رانم دا زموږ سره دی میټاسنټریک کروموسوم کې زموږ سره سنټرومیر په منځ کې که نه. نو تاسو ته پته زموږ سره چې کله سیل ډیویژن کېږي نو په هغه کې 4 مطلب فیز دی. نو په هغه کې انافیز چې کوم فیز دی انافیز نو په انافیز کې چې کله سپنډل فایبر په دغه نه راشي د دې سنټریول نه داسې سپنډل فایبر راشي داسې ونښلي نو دا سپنډل فایبر اوله راغلی داسې ونښتې که نه سنټرومیر پورې ونښتې دا به واپس بیا لنډېږي واپس به راښکلی کېږي
دې طرف ته نو دا به دې ته داسې زور کوي څه به ورته کوي زور به ورته کوي که نه دا بل کروموسوم وي که نه داسې لکه دا کروموسوم دی سنټرومیر باندې لکه د یو کروموسوم دی 2 کرومېټډ نو دا به داسې دې ته زور کوي نو چې دا دې ته زور کوي نو دا به داسې وي شان شیپ جوړ کړي داسې وي نو دا وي به موږ سیده کړو داسې وي شیپ جوړ کړي وي شکل به جوړوي نو ګوره زموږ سره میټاسینټر کروموسوم څنګه شکل جوړوي د وي په شان کله د انافیس کې زموږ سره چې کله د سنټریول نه سپنډل فایبر راشي او د دې سنټرومیر پر ونښلي چې کله دا کټ کي نو دا به داسې وړي که نه چې دا داسې خوا وړي نو دا به داسې په وي شیپ کې به رواني داسې او دا بل به داسې دی بل طرف نه به هم دغه یي که نه دا سنټریول دا نفس سپنډل فایبر راغلی چې سپنډل فایبر راغلی دا هم داسې وي شیپ کې به وړي وي شیپ به جوړوي دا خبره هم ختم دویم نمبر زموږ سره به سب میټاسینټر کروموسوم موږ اوس دلته دا پېژنو که دا دی نو د دې شکل به څنګه وي د ایل په شان دی د ایل په شان دې خو وګورئ لکه بالفرض که دا زموږ سره سب میټاسینټر کروموسوم دی دا پکې سنټرومیر دی ټیک ده نو دلته کې چې سپنډل فایبر دې پر ونښلي دلته کې خو ورسره بل دا یو کروموسوم دی نو دا یاد ساتئ د یو کروموسوم دغه هم او دا هم یو 2 کرومېټډ او 1 کرومېټډ کروموسوم چې بیا دا خو داسې ځي نو داسې به دا ایل شیپ به جوړوي ایل شیپ څه به جوړوي ایل شان شکل به جوړوي داسې دا چې راځي بیا نو ایل شان شیپ به جوړوي دلته کې بیا ټیلوسینټر کروموسوم چې کوم شکل دی هغه د آی په شان دی د آی په شان مطلب دا دی دا ټیلوسینټر کروموسوم دی لکه بالفرض کې دا زموږ سره ټیلوسینټر کروموسوم دی دا پسې سنټرومیر دا پسې لږ شان حصه ده زموږ سره نو په دې پسې چې سپنډل فایبر راځي نو دلته بل هم دا دی که نه نو دا به هم داسې چې وړي او دا چې داسې وړي نو دا د آی په شکل کې روان دی څه د آی په شکل کې او دغه شان اکروسینټریک دا ټیلوسینټر خبره شوه د اکروسینټریک و د ټیلوسینټریک له راشي په ټیلوسینټریک کې به هم آی شیپ جوړوي دغه شان چل به په دې کې دا زموږ سره دا دی دا کروموسوم دی داسې چې کله دا بیا جدا کي سپنډل فایبر پسې راشي سپنډل فایبر نو دا هم د آی په شکل کې داسې روان دی دا هم د آی په شکل کې داسې را روان دی د شیپ په لحاظ سره زموږ کروموسوم 4 دي 4 قسمه کروموسوم دي او د سنټرومیر په باندې زموږ سره 4 قسمه کروموسوم دلته کې تاسو زما سره دلته کې نور څو ټرمز دا راځي کې ویني یو د سیسټر کرومېټډ یو د نان سیسټر کرومېټډ په دې به خبره کوم د دې نه علاوه بیا د نمبر کروموسوم او بل د ډیپلاید کروموسوم او هیپلاید کروموسوم نو ول تاسو راشي سیسټر ان نان سیسټر کرومېټډ دې ته ګورئ لکه بالفرض کې د زموږ سره یو سنټرومیر دی یو کروموسوم دا دی ټیک ده لکه یو کرومېټډ دا دی او بل کرومېټډ دا دی ټیک ده دا 1 کروموسوم 2 کرومېټډ یو کرومېټډ دا دی داسې دا او بل کرومېټډ دا دی که نه نو ګوره دا کرومېټډ او دا کرومېټډ دا یو بل لپاره دي سیسټر کرومېټډ اسانه خبره دومره څه پکې ګران نشته یو کروموسوم دی 2 کرومېټډ دی پکې دا هم یو کروموسوم دی ما تاسو ته مخکې ویلي وو یو کروموسوم 1 کرومېټډ 1 کروموسوم 1 کرومېټډ 1C 1 کروموسوم 1 کرومېټډ 1 کروموسوم 2 کرومېټډ نو دلته کې چې دا کوم یو کروموسوم دی په یو کروموسوم کې دا 2 کرومېټډ دي نو دا 2 کرومېټډ یو بل لپاره څه دي سیسټر کرومېټډ کلیر ده اوس تاسو پته ده زموږ چې کومه 46 کروموسوم دي نو دا 46 کروموسوم د جوړې په شکل کې که نه نو اوس یو کروموسوم دا دی یو کروموسوم دا دی دس از 1 کروموسوم ګوره دا یاد ساتئ 1 کروموسوم 2 کرومېټډ او دا اوس زموږ سره شو بل کروموسوم دا بل کروموسوم دی دا بل کروموسوم شو زموږ سره نو دلته کې اوس یو د دې کروموسوم دا کرومېټډ دی که نه دا او د دې دا کرومېټډ دی نو دا کرومېټډ او دا کرومېټډ دې ته موږ وایو نان سیسټر کرومېټډ نان سیسټر کرومېټډ په دې خبره پوه شوې که نه اسانه خبره ده سیسټر کرومېټډ هغې ته وایي چې کوم یو کروموسوم وي دا 1 کروموسوم دی په دې بلیک کلر باندې په دې کې 2 کرومېټډ یو دا یو دا دی نو دا دواړه کرومېټډ یو بل لپاره څه دي سیسټر کرومېټډ بیا بل زموږ سره نان سیسټر کرومېټډ نان سیسټر کرومېټډ دې ته وایي چې کومه 2 هومولوګس کروموسوم زموږ سره په جوړه کې پراته دي لکه یو کروموسوم دا دی بل کروموسوم دا دی نو دې کروموسوم دا کرومېټډ او دې کروموسوم دا کرومېټډ یا دې کروموسوم دا کرومېټډ یا دا کرومېټډ خو مطلب ډیفرنٹ دی دا ځانه کروموسوم دی دا ځانه کروموسوم دی نو دوی چې کومه کرومېټډ دي نو دا یو بل لپاره نان سیسټر دا یو
خویندې ټایپ کروموسوم نه دي ځان ځانې. This is called non-sister chromatid. دلته پکې اوس راشي نمبر کروموسوم دا په دې ټکي ځان پوهېږي. نمبر کروموسوم مطلب دا دی چې په دنیا کې څومره لیوینګ تھنګ دي، په هر لیوینګ تھنګ کې مطلب کروموسوم شته، دا خو موږ ته پته ده. نو په هر لیوینګ تھنګ کې د کروموسومو تعداد د یو بل نه ډیفرنټ وي. دلته اوس وګوره لکه ډروسوفیلا چې کوم فروټ فلای ده په هغه کې د کروموسومو تعداد 8 دی، د انسان کروموسومو تعداد 46 دی، او د فراګ یا د چندخ د کروموسومو تعداد 26 دی. مطلب دا دی چې د هر سپیشیز د کروموسومو تعداد د یو بل نه ډیفرنټ بدلی. دلته پکې یو دوه ټرم نور دي، یو د ډیپلاید کروموسوم یو د هیپلاید کروموسوم. په دې ځان پوهه کوي. ګوره ډیپلاید کروموسوم دې ته وایي لکه بالفرض که دا زموږ څخه خلیه ټیک ده، او په دې خلیه کې زموږ سره دا نیوکلیس دی، او په دې نیوکلیس کې موږ سره دا 46 کروموسوم دی د انسان خلیه ده. نو دا د انسان د کروموسومو تعداد موږ ته پته ده چې 46 دی که نه، پوره کروموسوم دی پکې. نو په دې خلیه کې چې دا کوم کروموسوم پوره تعداد دی، پوره کمپلیټ تعداد دی، کم زیات پکې نه دي، نو دې ته موږ وایو ډیپلاید کروموسوم. د دې کروموسوم چې دا کوم نمبر دی کوم تعداد دی this is called ډیپلاید کروموسوم. او دا کوم پوره کروموسوم چې په دې خلیه کې دي دې خلیې ته موږ وایو ډیپلاید سیل. دې ته موږ ډیپلاید سیل. اوس واورئ چې کله بیا یو خلیه تقسیمیږي د میاسیس ماده سره، لکه په دې کې دا 46 کروموسوم دی که نه، نو دا چې میاسیس په دې کې کېږي نو مطلب دې نه چې کومه خلیه بیا جوړېږي په هغې د کروموسومو تعداد څه کېږي، نیمېږي. 23 کروموسوم به ګیمیټ ته راځي. نو په دې ګیمیټ کې یا په دې خلیو کې چې کروموسوم دا کوم تعداد دی دې ته موږ وایو هیپلاید کروموسوم. په دې کې هم دا هیپلاید کروموسوم دی. خو دې دا هیپلاید کروموسوم چې په کوم خلیه کې دي هغې ته موږ وایو هیپلاید سیلز. دا اوس هم یاد ساتئ. موږ په ننني لیکچر کې موږ 2-3 ټاپک ډسکس کړو. یو ټایپس اف کروموسوم آن د بیس سنټرومیر. د سنټرومیر په بیس بنیاد باندې موږ د کروموسومو تقسیم وکړو. نو سنټرومیر ګوره د دې په بیس باندې 4 قسمه کروموسوم دي. یو داسې کروموسوم چې په هغې کې د سنټرومیر بالکل په سنټر کې په منځ کې، نو هغه کروموسوم ته موږ وایو میټا سنټر کروموسوم. یو داسې کروموسوم چې په هغه کې د سنټرومیر د سنټر نه لږ سایډ دی، نو هغه ته بیا موږ وایو سب میټا سنټریک کروموسوم. یو داسې کروموسوم چې په هغه کې د سنټرومیر یو سایډ ته یو اینډ ته نږدې، نو هغه ته موږ وایو اکروسنټریک کروموسوم. او یو داسې کروموسوم چې په هغه کې د سنټرومیر بالکل په یو اینډ باندې په یو طرف باندې بالکل هغه نه بیا دې خوا نه، نو هغه ته موږ وایو ټیراسنټریک کروموسوم. بیا موږ د شیپ په بنیاد باندې تقسیم کړو. د شیپ په لحاظ سره مطلب 3 قسمه ته جوړېږي، خو بهرحال VLII ټیک ده. میټاسنټر کروموسوم زموږ سره د وی شیپ جوړوي. کله چې انافیس کې دی سسپنډل فایبر داسې راکاږي د وی شیپ به جوړوي. دغه شان سب میټاسنټر کروموسوم په انافیس کې چې کله سپنډل فایبر راکاږي نو ایل شیپ به جوړوي. ټیلوسنټر کروموسوم چې کله په انافیس کې راکلی کېږي په دغه باندې په سپنډل فایبر باندې د خلیې یو اینډ ته یو طرف ته، نو هغه به د آی شکل جوړوي. او اکروسنټر کروموسوم هم د آی شیپ جوړوي. بیا به دلته موږ یو څو ټرم ډسکس کړو. سیسټر کروماتیډ او نان سیسټر کروماتیډ کې څه فرق دی هغه دلته ما تاسو ته ویل. او بل نمبر اف کروموسوم مطلب دا چې په هر سپیشیز کې د کروموسومو تعداد د یو بل نه ډیفرنټ وي. لکه ډروسوفیلا کې 8 کروموسوم د انسان کې 46، فراګ کې 26، داسې په هر سپیشیز کې ځان ځانوي. دلته ډیپلاید کروموسوم او د هیپلاید کروموسوم خبره مې ته هم وکړه. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. بیا به ملاقات کیږي. الله حافظ.